په انسانانو کې دوه قسمه یو مسلمانان دي او یو کفار دي. نو د کافر توبه چې ده هغه تر کومه وخته پورې قبليږي او د مسلمان توبه چې ده هغه تر کومه وخته پورې قبليږي. قرآن کریم د دعا آیاتونو نه دواړه قسمه بیان معلومی. رنبنی آیت کریمه کې الله فرمایلی دي چې کم خلق چې په غلطه او په جهل سلا ګناه وکي، ځکه چې ګناه سړی کوي نو دغه وخت کې جاهلی کپو یمینو عقل ته سلب شي د ګناه په وخت کې کډیر پوی می نو د ګناه په وخت کې عقل سلب شي جاهل شي. اللہ فرمائی چې انما التوبۃ علی اللہ، خبر دادا بل نه ده چې قبول د توبه علا کلمه په عربي لغت کې د پاره د لزوم راځي. الله فرمایي چې ما په ځان باندې تفضلا لازمه کړی ده. یعملون السوء بجهالت، کم خلق چې ګناو کی په ناپوهی باندې ګناه وکړاو پوه نه و. که پوه مو ما درته عرض وکړو چې د ګناه په وخت کې سړي نه عقل لاړ شي. د دې داسې مثال دی لکه یو عالم هغه په جمعات کې تقریر کولو خلق ته ډېر شد و مت سره کور ته بچ راغی نو خزی به ورته د شراب یو جام تیار کړو نو هغه شراب به وسکل او بیا به باجر واغستا نو ټوله شپه به د باجغه ګوله او خزه به ځان ته ګډوله. سهار به بیا ټیک امتحان او ابتلا رااله. یو فقیر ولاړ دی په دروازه کې، خزه خیر ورو لګلو زه خیر نه آله پیسې ورو لګلې نه آله. خزه ورته وی چې نو څه غواړي چې دلته ولاړې؟ ورته وی بیبي او تپوس در نه کومه که صحیح جواب دی راکړه مهرباني به وي. وی وای وی تپوس دا کومه چې کم ځای کې د خدای دین بیانېږي نو الته رحمت وری. ستا د خاوند دین بیانولو زه په دې لاره روانم رحمت پې نه ورېده. اوس هغه رحمت دې ملنګ څنګه لیده؟ نو عزیزانو دا بیا خبر حال تزی چې یو کرامت ته او یو کشف. کرامت او کشف چې دي دا الفاظ مترادفه او معنی یو ده. کرامت او کشف یو شی. بزرگان چې دي نو هغې ته په کرامت باندې ښکاري چې دلته رحمت وریږي او دلته لعنت وریږي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره هم دا علم چې چا به اودس کولو ده به ورته داسې وکته. نو حدیث کې راځي چې دا اودس اوبو سره لاس وینځلو سره د لاس ګناه تویږي او مخ وینځلو سره د مخ ګناه تویږي او د سر مسې سره د سر ګناه تویږي او د خپو وینځلو سره د خپو ګناه تویږي.
نو دا علم الله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تم ورکړو او بیا دعا وکړه چې خدای دا علم ما نه واخلا ځکه چې زه چاته ګورم او داغه او داس کې ګناه وینم نو سړی راته سپک بیا ښکاري نو د دې وجه نه د علم رانه لري کچې ما ته د انسانان چې دي چې سپک ښکاره دي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه عزیزانو د ډېر لوی علم او د ډېر لوی شان خاوند اگر چې زمونږ پر پاکستان کې اره بلا شته دی خو یو مصیبت پکې دام دی چې امام ابو حنیفه متعلق بتا سواوري چې هغه تقلید ناجائز دی او داغه علم دومره نه و په حدیث نه پوهېدو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه علم و محدثانه رنگ خود څه کوي داغه قیاس داسې و قیاس چې هغه ته به د خپل وخت مجتهدین حیران اوس قیاس دائمه مجتهدین دا اوس یو بل علم دی تپوسو شو د علماؤنا چې یو دوه کسه دي د شپې وده شو چې سهار را پاسېده په یو ملګري د شپې اودس اورېدلی اوس اوبه نشته چې دا یو پې ولامبي او دا بل پې اودس وکړي او سوال دلته د سهار د مونځ هم دی مونځ به څنګه چل کړي مسله دا ده چې اوبه نه وي تیمم به ووهي نو تیمم خو دواړو ووالو اوس بل سوال دا پیښ شو چې مخکې امامتي به څوک کوي ما په خبرو پوهېږئ تیمم خو د بې اوبو د نشتوالي د وجې دواړو ووالو په چا چې اودس اورېدلی او دم تیمم ووالو او څوک چې اسې و هغه هم تیمم ووالو اوس سوال دا پیدا شو چې مخکې امامت چې په چا اودس اورېدلی دا به کوي او که دا بل چې تیمم یې والی د بې اودسۍ د وجې دا به امامت کوي دا وخت ټولو ملیانو فتوا ورکړه چې امامتي به دغه سړی کوي چې دا چا د بې اودسۍ د وجې تیمم والی ځکه چې هغه په چا اودس اورېدلی دی هغه خو ډېر پلیت ټولو ملیانو فتوې وه ځکه تېره جمعه ما تاسو ته ویلي چې فتوې ورکول خو اسان کار دی ډېر خلق به درته پیدا شي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته چې خبره رااله هغه وی چې امامتي به دغه سړی کوي چې دا په چا اودس اورېدلی او تیمم یې والی دا به مخکې امامت کوي دا چا چې د بې اودسۍ د وجې تیمم والی دی دی به امامت نه کوي اوس عقل دا وایي چې بھئی یو سړی هسې بې اودسه دی تیمم یې والو نو د ده دا پاکي خو ښه ده په نسبت د هغه چا چې په غسل کې یو تیمم یې والي تاسو عقل به هم دا مطلب امام صاحب نه وجه تپوس شوه چې هغه سړی به ولې امامتي کوي چې کوم سړي باندې اودس اورېدلی او تیمم یې والی امام صاحب ورته وفرمایل چې کوم سړی چې په غسل کې هغه تیمم ووالو د ده دا طهارت په دې تیمم سره طهارت مستقله دا کامل پاکوالی او د بې اودسۍ د وجې چې تا تیمم والی دی دا ناقص پاکوالی دی د عارض د وجې دته مونځ پې روا دی او جنوب چې تیمم والی دا طهارت مستقله دی نو مخکې امامت به هغه سړی کوي چې څوک مستقل پاکي هغه سړی به نه کوي چې څوک عارضي پاکي دا قیاس د امام ابو حنیفه اوس په دې علما پوهېږي چې دا قیاس د وخت ائمه او مجتهدین ورته حیران نو عرض مې دا و چې موږ خو په داسې ملک کې اوسېږو چې په امام ابو حنیفه چې کم شان او کم علم موږ په هغه لاره هم نه یو تېر شوي
والله العظیم کداغه په لیکلو داغه په قیاسونو باندې دا خلق پالار نه تیر او پویګین پیدا هغه خلق هم نن را پاسی وای چې امام ابو حنیفه په حدیث نه کم چې نن 1400 کال مخکې تیر شوی دی او 1.5 کال د پیغمبر نه رستو عالم هغه په حدیث نه پیدا او په پاکستان کې چې کوم دارا روټي اخلاص را پیدا شي دا په حدیث کوي او بس او په بازار د نابینا او جوهریانو خرمهره لالو گوهر درې واړه یو په سبب د ظالمانو حاکمانو اور او ګور او پیښور درې واړه یو نو په بازار د نابینا او جوهریانو خرمهره لالو گوهر درې واړه یو رون جوهری چې په دکان ناشتي اغله کنجه کا پلاس اغله کنجه کا پلاس کې ورکا او لالو گوهر پلاس کې ورکا نړون بداوي چې د درې واړه جوړیو شي ځکه رون د گوهر او د کنجه کې استمیز نشي نو عرض میں داو چې باز د توبې گویا د غلطۍ په وخت کې کپوی هم جاهل شي نو هغه ملنګ وی چې زه په دې لاره تېرېدم بیبي او ستا دا خاوند مې ولیدو تقریر یې کولو خو رحمت پې نه ورېده ښځې ورته وایي چې ملنګه داسې چل دی چې ستا دې خبرو سره څه کار دی زه خپله لار لنډوه هغې وی زه ځم نه تر هغې پورې چې تر څو پورې دې دا حال نه وي ورته وی چې نه ځې او خامخا پوښتنه کوې نو زما خاوند چې د شپې کور ته راشي ما د شرابو جام ورته تیار کړي هغه وڅکي او بیا ټوله شپه دی باجه غږوي او زه ورته ګډېږم ملنګ وی چې دا وجه ده چې دی چېرته ته بیان کوي نو رحمت پې نه وري که تاسو خیال وکړئ که نه مونږ په تقریرونو څومره کېږي دنیا ترې ډکه ده دنیا عام جلسے خلا سکے چې په ریډیو په ټي وي باندې هم لګیا دي صاحب تقریر دی او تبلیغ دی او بیانونه دي او درس قرآن دی او پلانې دی او پلانې دی او اثر په چا ټس نه مس نه کی دا وجه څه وجه دا ده چې دا مونږ څه وایو دا زمونږ خپل ایمان نه دی څه چې وایو دا په خپله نه کوو نو د دې وجې نه په بل چا هم اثر زمونږ خبرې نه کوي عزیزانو هغه بیان کې اثر وي او دنیا لیونی کوي کوم اثر چې سړي باندې په خپله شوی چا باندې چې په خپله اثر نه وي شوی هغه باندې د بل چا باندې دا هغه خبره اثر نه او بزرګ ته چا سړی راوستو دا زوی مې ګوړه خوري نصیحت ورته وکړه سبا یې راوله سبا یې چې راوستو ورته ویل بچیه ګوړه مه خوره ویل ښه دا خبره دې پرون ورته جي ولې نه کوله وی پرون ما خپله ګوړه خوړلې نو که ده ته مې ویلې وی نو په ده بیا څه اثر کړی نن ما ګوړه نه ده خوړلې نن مې زه کوله نو ځکه مولانا وایي چې واعظان چون جلوہ بمحراب و منبر میں کند چون بخلوت میں رون آکار دیگر میں کند دا واعظان پا منبر ولاړ باندې او صحبت لوی جلوگر کی لیکن چون بخلوت میں رون آکار دیگر میں کند چی خلوت تلار شي بیا څه کوي هلته بیا پته ولګه نو عرض مې دا و عزیزان چې د بزرګ تپوس کو د ښځې نه چې دا ستا خاوند له چې دا کټوری په لاس کې د شراب ورکې دی څه ووایي وی دی ووایي چې راوړه اجام خدای غفور رحیم دی عفه به وکړي او بس ویس ویل نن بېګاله چې راشي او جام وغواړي او دی وایي چې خدای غفور رحیم دی عفه به وکړي
نو بی بی ته به یو ټکی ورته وکې ورته به وایي چې سړیا خدای غفور رحیم دی خو خدای په نامو کې یو نامه د قهار او د جبارم او دا آیات ورته ووایا چې ان بطش ربک لشدید الله وی پیغمبر ستا د خدای نیول داسې دي چې یو ځله څوک راونیسي بیا یې څوک خلاصولی نه شي چې بیګاله حضرت راغلی دی او کور ناست دی ښځې ته یې راوړه جام خدای غفور رحیم هغې ورته ویل ښځې سړیه خدای غفور رحیم دی خو قهار و جبارم دی ان بطش ربک لشدیدم دی ما غرک بربک الکریمم قرآن کې خدای وی یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسانه ته څه شي په غرور کې واچولې چې خدای کریم دی تا د هغه د قهر نوم نه دی اورېدلی دا لوی لوی خلق چې څه وخت کې راونیسي د هغې د ښځو حال بیا ګوره د هغې د بچو حال بیا ګوره هغه ښځې چې ده په ډېر ناز و ادا باندې ساتلي وي هغه ښځې بیا سرونه شوکوي او په ځمکه چکونه لګوي او بادشاهي ورانه شي منټ کې پې ورانه منټ سړی هغه جام په ځمکه وویشتو او ښځې ته یې وویل چې ښځې مصله راوړه مصله یې راوړه او 2 رکعته نفل یې وکړه او خدای ته یې توبه وویسته چې یا الله زه پوه نه وم بیا به نه کوم څو ورځې پس هغه بزرګ بیا په لاره تېرېده او دا یې ولیدو چې تقریر کوي او ډېر خلق ورته ناست دي نو چې ګوري رحمت پې ورېږي کور ته ورغی او ښځې بیا دروازه وټکوله ښځې پسې پرده ورته وویل چې ستا وصیت ما بجا راوړو تا چې څنګه ویلي وو هغسې مې وکړه ورته ویل ښځې مبارک شه د خاوند توبه دې خدای قبوله کړه او نن چې پې راتېرېدم نو د ده په مجلس ډېر لوی رحمتونه ورې عزیزانو رحمت ورېده اوس دا پته خو مونږ ته دنیا کې نه لګي دا پته به د مرګ نه رستو لګي سړي چې لږ غوندې ساعت لږ غوندې ګنټه نیمه ګنټه په هغه مجلس کې کېناستل چې کوم مجلس کې د خدای خبرې کېږي او د جناب محمد رسول الله خبرې کېږي لږ ساعت نو هغه لږ ساعت چې دی سل زره ځل کعبې تلو کې چې څومره اجر او ثواب دی د هغې نه دا لږ ساعت د خدای د نیکانو په مجلس کې کېناستل چې دي د هغې نه دا ثواب دی ذکر شیخ سعدی وی چې یک زمانہ صحبت با اولیاء یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر 100 سال طاعت بے ریا لږ وخت د اولیاء په مجلس کې کېناستل بہتر 100 سال طاعت بے ریا د 100 کالو عبادت بے ریا نه یوه ګنټه د بزرګانو په مجلس کې ناسته ثواب دی یوه اولیاء چاته وایي اوس د اولیاءو تعریف بس زده کوئ چې اولیاء چاته وایي مونږ چاته اولیاء وایو مونږ اولیاء د جیبونو ګڼکپانو ته وایو د جیبونو ګڼکپان چې هغې ته مونږ اولیاء وایو او زه ولی هغه چاته وایم او بزرگ هغه چاته وایم چې یو خو په قرآن او په حدیث خدای پاک هغه ته عبور او پوهه نصیب کړي وي او بیا قرآن او حدیث ټول عمر خلکو ته خود او په یو پیسه اجرت نه یې اخیستی دین خلق ته د الله د پاره بیان کړي
اولیاء دے خلق توای، نیکان دے خلق توای. هغه ورځ یو لیوانه غوندې راغی، ما خیالو چې دا طالب دی. مال وایا لکه څه کار؟ وی بس یو خوب مې لیدلی و. مال د کوم ځای؟ ویل ستا څه کار دی چې زه د کوم ځای دې سره دې څه کار؟ څه کار کوې لکه څه وی؟ ما ته دې سره دې څه کار دی چې زه څه کار کوم؟ ګرځم را ګرځم، خو یو خوب مې لیدلی و، نن درېیمه شپه ده، خوب درته وایم بیا زما نور تپوسونه به زما نه کوې. زم غلی شم، مال جوړ پاګل دی. نه بچیا څه خوب دی لیدلی؟ ویل خوب مې دا لیدلی چې ته په چوک باندې ولاړې او لاس دې اوچت کړی دی او خلقو ته وایې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې طرف ته دی. او بیا زمون استاد دې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو کمره کې دننه ناست دی. زمون یو استاد دې مولانا عبداللطیف صاحب نوم دی، وی هغه په دروازه کې ولاړ دی او رسول الله ته د ملاقات چټونه هغه ورکوي. بس دا خوب مې ولیدلی او تا ته مې ویلی څادر داسې تاو کو. مال خبره خو واوره، بس نورې خبرې به نه کوې. بس لا ځوان زلمی ښایسته سوچه ګیره به لاړ. څو ورځې پس مې بیا ولیدو بستره یې په اوږه وه. دې چوک کې مې چې ولیدو نو لاس نه مې ونیو. مال تا هغه نه هغه ورځ چې راغلی ویل یمه مال څه کې چېرته ځې؟ ویل ریوان ته ځم. ما د کوم ځای ویل دا تپوس به نه کې، د اسمان نه رالاندې او د ځمکې د پاسه د دغه ځای. نو مال ته سمه خبره ولې نه کې؟ ما تل په ایمان یې ووایه چې دا ما ته پته شته چې زه د کوم ځای یم؟ دا ما ته پته شته؟ تو ووایه په ایمان چې ما ته پته شته چې زه د کوم ځای یم؟ تا ته پته شته چې ته د کوم ځای؟ زه پوه شوم چې اوفو دی خو څه بل طرف ته اشاره کوي، دی خو خبر ښیي چې زه د کوم ځای یم. زه څه خبر یم چې زما خمبیر د کوم ځای نه ملیکو راوچت کړی دی او کوم ځای به ښخېږم. نو ویل ما ته څه پته ده چې زه د کوم ځای یم؟ ځکه چې زمونږ کور خو هغه دی چې چېرته به ټول عمر تېرو. نو ټول عمر چې زه کوم ځای کې به تېروم د هغه ځای ما ته پته شته؟ مالې نه. نو ویل بیا ما نه ولې تپوس کوې چې څه د کوم ځای؟ تاسو پوه شئ دا علم اوس چا ته دی چې مونږ د کوم ځای یو؟ نو زما خولې نه وخته چې اوهو دا هغه نن نه 300 کاله مخکې رحمان بابا چې ورته اشاره کړې وه دا خبره هغه ده چې خبر نه یم چې راوستم لکه ما، خبر نه یم چې راوستم لکه ما، اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما، لکه ړوند چې لاس د بل په اوږه کېږدي اس جوره لوړه نوي ور معلومه. مونږ ته څه پته ده چې کوم ځای نه راوستي یو او کوم ځای ته بمبوزي؟ نو زمونږ مثال خو د ړوند دی، ړوند چې د بل چا په اوږه لاس ایښی او رواني، نو ړانده ته څه پته لګي چې دا بنا زه کوم طرف ته روان کړی؟ پته لګي؟ نو زما عزیزانو عرض مې دا و چې د نیکانو هم نشینی او د نیکانو صحبت په دې کې چې کوم اجر او ثواب دی او د دې به کوم عوض او بدله ملاویږي دا به هغه وخت کې پته ولګي. یو خانو 2000 جیره به ځمکه یې وه، یو ملنګ والا راغی، خان ته تپوس کوي چې د کوم ځای وي؟ د پلاني. څه حیثیت ته شته؟ وی خان دومره حیثیت مې دی چې څومره ستا دی. زما عمره حیثیت کې دی؟ خان ورته زما 2000 جیره به ځمکه ده. ویل خان په خدای مې دې قسمي چې څومره ځمکه ستا ده دومره زما ده. خان ورته په غوسه شو، د خانانو خو اوهو الله دې ساتته
خان ورته لخت تلاش کړ زما عمر ازمکه ستا ده ویل او قرآن راواله چې درته په لاس کېدم چې څومره ازمکه ستا ده دومره زمان ده و د ظالم بچیه په دې علاقه کې خو ما نه سوا بل څوک شته نه د اسمان نه راپرېوتی که د کم دی ویل راځه چې درته یې وښیم چې ستا عمره ځمکه زما ده نو هدیرې له یې بوتلی ویل دې ځای کې به ته څومره ځمکه کې سملې ویل یې 2.5 ګزه کې خو ویل 2.5 ګزه زما هم ده او 2.5 ګزه ستا هم ده که نه دا 2,000 خو ستا نه ده کور دی وران شه دا به بل ته پرېږدې او ته به تېځې دغه ځای کې 2.5 ګزه ځمکه ستا هم ده او 2.5 ګزه زما هم ده په 2.5 ګزه کې کوتې به تا دپاره هم کنستی کېږي او ما دپاره به هم کېږي تاسو خیال راغی نور زمونږ څه دي خان حیران لیونی شو چو بیړه یې درک اسې ویم د الله والو خبره داسې وي چې په دېړه کې ننوځي او ړه کې سورې وکړي د الله والو داسې خبرې اوس ته ماته وایې چې د خانۍ ټوله نشه په دې یو خبره د هغه دماغ نه ووته چې زما خو 2.5 ګزه ځمکه ده 2,000 جیره به خو نه ده دا زه په کوم قهر اخته یم نار خانی او نوابی پرېخوا او د فقیرانو هم نشینی اختیار کړه نو عزیزانو هم نشینی دا هغه چا کوئ چې کوم فقیران ده زه درته رښتیا وایم نن مې کته د دکان مخې ته داسې ډلې ډلې روان دي زما د بچپن په زمانه کې به ما لیده چې دلته زمونږ یوه دیره د فقیرانو وله ورته وایي د کاکشالو سایډ دلته به لویې لویې شوې ولاړې وې او دې شوو لاندې به فقیران ناست او 2 کاڼي بیا داسې ایښي او لوټه به پې د پاسه پرته وه په هغې کې به یې چای باندې کړې وې په لوټه کې هغه به څکلې ونې لاندې به ناست چېرته به چې هغه ځای نه بل ځای ته تلو نو خپله کمبل یا بړستن به یې چې و هغې نه به یې پړی تاو کو او ترخ کې به یې نیولې او روان هغه د بچپن فقیران چې ما کتلي وو نن دې تبلیغي جماعت والا ته چې زه ګورم هغه زما د بچپن فقیران را یاد شي پیاده به رواني او بسترې به یې په ترخ کې نیولي او ځان ته چې څه وایي هغه ورځ مې یو کتو نوم یې درته نه علم خو کم از کم په دې وخت کې به 10 کروڑه روپۍ ورسره 10 کروڑه روپۍ نغدې جایداد یې پرېږده مې کتو کوهاټ ته تلمه نو چې غاښې نه واوړېدو او لاندې کوشو نو په دغه ځای کې مې ولیدو چې بستره په خپله په اوږه باندې ایښې وه او پیدل په دې ملنګانو کې روان نو زه ورته ودرېدم مال چې راځه که نه چې ما ته وی چې مولانا صاحب ستا په تقریر کې یو شعر دی ویلی و هغې رانه دا شی جوړ ما څه شعر ویلی ویل تا ویلی و چې کومه خوشبوی مې چې د یار د په خوله کې کومه خوشبوی مې چې د یار د په خوله کې داسې خوشبوی د عطاري د عطرو نشته نو زه د یار د خولې خوشبویۍ پسې در په در ګرځم چا به راته چېرته میلاو شي که او ځان مولانا صاحب خپله لار وهه دومره لوی سړی نو دا د الله توفیق دی چې چاته یې ورکړي د هغه مهرباني ده چې په چا یې وکړي خدای دې هغه مهربانۍ په موږ توبه دا خلق دې ته وایي چې غوږونه ونیسي او وایي چې توبه مې ده نور په 16-15 نه چې توبه وایي څه شي ده نو د توبې متعلق یو بنیادی ټکی زده کوي انشاءالله چې هغه به ټول ژوند کې درته کارآمد کېږي د توبې تعریف دا دی چې التوبه الندامه توبه څه ته وایي توبه وایي گویا کې په خپلو بدو پیمانه کېدل د سړي نه چې څه بد وشي او دې په خپېمان شي چې دا ما غلطي کړې ده دې ته توبه وایي یو
په بدو باندې ډټیاوېدل بد کول او هغې نه بعد دا ویل چې ما ښه وکړه. یو دا صورت دی، یو دا صورت دی چې توبه دې وکړه، ګناه دې وکړه او تخپیمانه شوه. یو دا صورت. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې په بدو باندې سړی خپیمان شي، مثلا زنا دې وکړه او ته په خپیمان شو چې اوه دا دې څه وکړه، شراب دې وڅښل او ته په خپیمان شو چې اوه دا دې څه وکړه، دې ته توبه وایي. یو دا چې شراب دې وڅښل او ته وایې چې یاره ما ښه وکړه، زنا دې وکړه او ته وایې چې ما ښه وکړه. یو دا صورت. صورت اول گناہ دې وکړه او ته په خپیمان شوې، نو التائب من الذنب کمن لا ذنب له. توبه ایستونکی د ګناه نه داسې دی لکه چې دا ګناه ډو چرته کړی نه وي. اوس ګناه دې وکړه او ته په باندې ګویا کې غاویر شوې چې دا ما ډېر ښه وکړه، نو د هغې متعلق مسله دا ده چې ګناه ته ښه ویل، هلکه دا شراب دې ولې وڅښل او ته وایې چې ما ښه وکړه، نو په ټکي کافر شوې. یا ګویا کې زنا دې وکړه او چا درته وویلې چې هلکه دا زنا دې وکړه ظالمه دا ولې، او ته وایې چې ما ښه وکړه، نو په ټکي کافر شوې. تاسو خیال راغی؟ او یو دا چې ګناه دې وکړه بیا په خپیمانه شوې چې دا ما بد وکړه، نو د دې حدیث لاندې به راځي چې التائب من الذنب کمن لا ذنب له. توبه ایستونکی د ګناه نه داسې دی لکه چې دا ګناه ډو چرې کړي. نو توبه څه ته وایي؟ التوبة الندامه. توبه وایي دې ته چې سړی په خپلو بدو خپیمانه شي. دریم صورت دا دی چې یو سړی ګناه کوي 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 هغه حد ته ورسي چې دی د اسلام نه بهر شي، په ګناه باندې غاویر وي، ګناه ورته اړو څه شی نه ښکاري. قرآن کې راځي اللہ فرمائی چھے اے پیغمبر دے قوم تا ہوا آیا فمن یکفر بعد منکم کدین بعد مرانے اکڑو، دین بعد مرانے اکڑو نو چل بدر سرکو فإنی اعذبه عذابا لا اعذبه احدا من العالمین. کدین پس مرانے اکڑو نو دس عذاب بدر کم چې په خپل خدای کې به مې دس عذاب بل چاله نه ورکړي. الله دې امان راکړي. فمن یکفر بعد منکم دین بعدم کورانه وکړو نو فإن عزیزانو په ټول قرآن کې چې تاسو وګورئ د دین خطرناک آیات بل نشته. چې دا الله غوندې شان، داغه غوندې قوت، داغه غوندې جلال، داغه غوندې زور، خالق کائنات ادر ته وایي چې سم شه او کنه سمېږي نو داسې عذاب بدر کم چې په خپل خدای کې مې داسې عذاب چاله نه. نو زه تاسو ته ایمانی وایم چې زما قرآنی مضامین څومره د نظره تیر شوي دي، څومره، نو زما زړه چې پکې بوګنیږي او غبراویږي هغه واحد دا آیات دی فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمین. په عالمین کې به مې داسې عذاب چاله نه ورکړی لکه چې تاله به در کوم کدی نه پسته ورانه. عزیزانن مونږه غرور کیو، تکبر کیو، آسمان نہ گورو زمکہ نہ گورو. حضرت علی فرمائی یا من بدنیا ہوشتغل، یا من بدنیا ہوشتغل قد غرہ طول العمل لا موت الا بالاجل.
والقبر صندوق العمل یا من بدنیا ہوشتغل. اے هغه څوک چې ته په دنیا باندې غاوره یې، په دنیا باندې دومره غاوره او سترګې در باندې پټې دي چې الله نم بے نیاز شوې، رسول نم بے نیاز شوې، کائنات نم بے نیاز شوې، د خدای د پکړ او د گرفت نم بے نیاز شوې. یا من بدنیا ہوشتغل، په دنیا کې دومره ورننوتی او غرقې چې هر څه در نه هیر شو. نو قد غره طول الامل، دا من چې دی دا غاور کړی دی اوږدوالي د عمر. د ده دا خیال دی چې ته به ټول عمر ژوند دی او په دغه مزو به دې سرګي. نو ټول عمر ژوند دا صرف د خدای ذات دی، قبل څوک شته؟ جی ټول عمر ژوند صرف د خدای ذات دی، ټول عمر په یو حال، دا صرف د خدای ذات. دا الله د ذات نه سوا ټول عالم حادث دی، او حادث معنا دا ده چې وقتن فوقتن پکې تغیرات راځي. رحمان بابا یو ډېره ښکلې قصیده ده، هغه وی اے عاقل غوږ سما تا مرګ نه پریدي سړی خپل رضا تا. مرګ راشي ستا رضا چرته چې زه مړ شم، د چا رضا یې چې زه مړ شم؟ تاسو مرګ ته خوشحالېږئ؟ چا رضا؟ موسی علیہ السلام خدای پاک ته وی چې یا الله ما چې کله مړ کې ما نه به تپوس کوي او ډېر اوږد عمر راکړه. ویلې ښه د اس په ملا لاس کېږده چې ستا د لاس لاندې څومره ویښته راله نو د ویښته په سر به 1 کال عمر درکړو. عزیزونو د اس ملا به تاسو لیدلي که ني؟ اوس چې بار لاړ شئ چېرته وګورئ، د لاس لاندې لکونه ویښته راځي، لکونه ویښته. نو الله ته وفرمایل موسی علیه السلام چې یا الله که دام خلاص شي بیا؟ ویل بیا به دې مړ کوم. ویل لکونه کاله چې تېر شي بیا به مې مړ کې؟ ویل زما قانون دا دی موسی چې کل من علیها فان ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. کل من علیها فان، اے پیغمبره دا څه چې ته ګورې دا به فنا شي. ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام، داسې وخت به راشي چې صرف ستا د پروردګار ذات به باقي وي، نور به هر څه فنا شي. عزیزانو دا ملایکې، دا بنی آدم، دا پیریان، دا آبادیانې، دا ټول کائنات به نیست و نابود شي، صرف د خدای ذات به باقي وي، د هیڅ شي وجود به نه ښکاري، د هیڅ شي وجود به نه ښکاري. دا به په یو شپېلۍ د اسرافیل علیه السلام دا ټول کائنات ختم شي، په یو شپېلۍ. هغه د شپېلۍ آواز به داسي الله دې امان راکړي چې هغه آواز به ټول کائنات واوري او په هغه آواز به هر څه ختم شي. نن خو ته یریږې د ایټم بم نه او هایډروجن بم نه او پلاني نه او ډنګړي نه، د اسرافیل د یو شپېلۍ آواز به هغه ایټم بم وي چې کل کائنات به ذره ذره شي او کل کائنات به ختم شي. دا اسمانونه دا به څه شي؟ قرآن کې راځي یوم یجعل الولدان شیبا السماء منفطر به. یوم یجعل الولدان، اے پیغمبره د قیامت داسې ورځ ده چې او بګرځي پکې الکان د ډېر هیبت نه بالکان پکې سپینګري شي. الکان به د ډېر زور او د ډېر رعب نه سپینګري بشي. یوم یجعل الولدان شیبا، الکان به سپینګري شي. السماء منفطر به، او اسمان به ټوکړي ټوکړي شي او په دې ځمکه به راوغورځي. او کان وعده مفعولا، اے پیغمبره دا ستا وعده د خدای وعده چې ده دا داسې وګڼه لکه چې تېر شوي، که چې قیامت خو به آینده راځي، نو تېر شوی حال چې دی هغه ډېر یقیني وي او رښتیا وي په نسبت سره راتلونکي حال ته. نو الله فرمایي کان وعده مفعولا، اے پیغمبره ستا دا د خدای وعده چې ده دا داسې ده لکه چې وړاندې دا کار شوی.
نو عرض می داو چې هغه کم شی دی د غرور چې مونږ به پې غاوې رایو کم شی په دې ملک کې تاسو ګورئ مونږ خو په دې هوس کې یو چې د چا منبر وګورو چې وایي چې زم منبر وی چا د اشنا ټوټه په موټر وګورو چې وایي زم وزیر وی که نه جي مونږ په دې هوس نو ته په دې هوس کې او مرګ په دې هوس کې دی چې تا پسې ګرځي پته نه لګي چې کوم ځای به دې د مرۍ نیسي کوم ځای به دې نو ځکه دی وایي چې ای عاقله غوږ ونیسه ما ته مرګ نه پرېږدي سړی خپل رضا ته د اجل سواره په تاخت به دله راشي ناګهانه به تالا شوایم تا ته په تخت به ناست دی سلطنت به لګېدلی او دې ګړګړونه به دې وي ناګهانه به در باندې های هوی جوړ شي د اجل سواره په تخت به دله راشي ناګهانه به تالا شوایم تا ته ډېرې ماتې کړې مرۍ د کبرجنو ډېرې ماتې کړې مرۍ د کبرجنو چې د کبره به یې نه لیدل هیچا ته اوفو په لاره به روان وي دفتر کې به ناست وي د ډېر غرور نه به سړی درته سړی نه ښکاري ډېرې ماتې کړې مرۍ د کبرجنو چې د کبره به یې نه لیدل هیچا ته چاته به خیال نه د هغه مرۍ کلکې ماتې گردن توړ بخار ورته وشي ورمېږي مات شي نیغه تختۍ خوځېدی نه شي خدای داسې نه شي کولی دوسې خدای دی هغه ورځ مې یو جنازه کې یو دغه ولیدو یو افسر و د پاکستان نو هغه جنازه چې کېده نو دی داسې لرې ولاړ جنازه یې ونه کړه خیر چې ما ته رامیلاو شم الولې او دس دی نه و نو ویې خندل وی یاره جي بس برابر نه ومنو مال یو ټکی درته کومه زه چې بجلیګر کې وم نو مونږ سره یو سړی و نواب خان نامه یې خدای دې وبخښي هغه یو بل سړي ته آواز وکړو ماسخوتن ټایم وویل پلانیه راځه مونځ تیار دی هغه ورته ویل اوزګار نه یم ورته ویل ښه ده که ته مونځ ته اوزګار نه یې نو د قیامت په ورځې به ستا بخښنې ته هم خدای اوزګار دی نو مال که ته نن د دې یو مسلمان جنازې ته برابر نه وي نو قیامت کې به ستا بخښنې ته هم خدای برابر نه وي څنګه چا سره وکړي هغسې به در سره کړي نو عزیزانو عرض مې دا و چې غرور یو د خدای د ذات سره ښایي بنده به څه او دغه غرور به څه او بیا په پاکستان کې خو زه مغرور اډو څوک منم ځکه نه چې ما خو په پاکستان کې د ډېرو خلکو ګوډی په الوتو مولیدې او د ډېرو خلکو ګوډی مې په کانټه کېدو مولیدې عزیزانو دا مسله رانه پاتې کېږي دې تفصیل کې در سره نظم چې پرون کم حال د دې قوم مشرانو کړی دی پرون د سینټ په انتخاباتو کې که دې قوم کې ایمان وي ایمان پکې وي او دا قوم چرته د انسانیت په لارم تیر وي پکار دا دی چې د هرې حلقې قوم را جمع شي او خپل منبر کېنئ او جومات ته یې راولي چې راشه او قرآن کې ورته سورت برات راوباسي سورت برات هغه سورت دی چې د ډېر قهر نه په سر کلمه نه ده لیکلې قرآن کې د ټولو سورتونو په سر باندې کلمې لیکلې دي بسم الله الرحمن الرحیم د سورت برات په سر کلمه نه ده لیکلې چوپ کې بسم الله الرحمن الرحیم د رحم او د کرم معامله ده نو په دې صورت کې ټول باس او بیان چې دی د خدای د قهر او د غضب دی نو قهر او غضب او رحم چې دی دا دواړه یو ځای کېدی نه شي نو د ډېر قهر نه په دې صورت په سر کلمه نه ده لیکلې چې دې کې د خدای د قهر باس دی دا صورت برات ورته راوباسئ د خپلو ممبرانو ته او ورته وایه راشه په دې دواړه لاسونه کې د اول خدای او ورپسې
دې صورت برات کې چې کوم قهر او غضب ذکر دی خدای دې د خدای په دغه قهر او غضب کې دې زون خلم چې ما پرون چې کوم سېنات ته ووټ ورکړې ما په پیسې نه دی اغستې نن ستا د ملک د ممبرانو ووټونه په شپېته لکه روپۍ خرج په لس لکه په 11 لکه سمه منډۍ لګېدلې وه ممبر له 10 لکه روپۍ ورکوه ووټ به تاله درکړه پرون ستا په ملک کې د مسلم لیګو د ووټ د ایمان هم پته ولګېده دا چې په ملک کې د اسلام ټیکهداران دي او په ملک کې د اسلام چغې وایي پرون د هغه مسلم لیګ د ایمان پته هم دنیا ته ولګېده ودې کې دا قوم داسې که ایمان پکې وي که دا قوم دا شرمېدلي دا بې حیا دې نه پس به هم خپل ممبر ته وایي چې زما دا کار دی لګې چا چې پرون ستا غوښې خرڅې کړئ پرون ستا ښځې والا ووټ ورکړی دی او دی ممبر شوی دی نو دا د ده دا ووټ خرڅول داسې دي لکه چې ستا ښځه یې خرڅه کړي داسې ده که نه پرون منډۍ لګېدلې وه زما عزیزانو عرض مې دا و چې نن تغاویره یې په دې چې زه ممبر یم یا زه وزیر یم یا زما حکومت او اقتدار په لاس کې دی اقتدار به دې په لاس کې وي او داسې غشی به دې په سینې نه نوځي چې ټول عمر به دې دغه زخم نه وینې بهېږي او سټې به او وینه به نه بهېږي اقتدار به در سره وي او غشی به در کې نه نوځي خدای داسې کولی شي که نو هر کله چې د دنیا اقتدار ستا په لاس کې وي او غشی دې په سینه نه نوځي نو عزیزه بې اقتدارم الله ستا په سینه غشي نه نویستی شي نو یا من بدنیا اشتغل قد غره طول الامل لا موت الا بالاجل حضرت علی فرمائی مرگ نہ راضی سړی ته مگر په اجل او په نیټه راځي والقبر صندوق العمل او قبر چې ده دا بکس د عمل ده چې څه دې کړی دنیا کې اب محفوظ تا د پاره پراته